تذکره باندې بلیتونه په سوال تر هغه وخته پورې چې پارلمان خپله پرېکړه ونه کړي پارلمان منحل او منګانو رئیس جمهور باندې غږ کوو چې دغه پارلمان او نور چون کې وخت هم تیر شوی دی هغه خپل هغه قانوني دوره هم تیره شوې ده او بیا هم د ولس پهلوان پارلمان باید د ولسونو د غوښتنې سره د خلکو د غوښتنې سره هغې هلته خپل عکس العمل وښي چون کې ولسونه د غوښتنه دا ده چې اسلامیت او افغانیت دې زموږ په تذکرو کې وي او که هر چا په دې کې رای ورکلي هر وکیل په کې رای ورکلي موږ یې تقبیه کوو هغه د سر د نن نه زموږ وکیل نه دی. پارلمان نو نه باندې دا پېښه کې